اما اترپا ټول تا سلامونه او دا وو نو بیا به د زده کیمرا اوس داسې ورما را ورما ما ته خبرو ضرورت شته نه دویو ځنګل دی لایټس وډ ایریا کې لایټس وډ په برمنګم کې یو ځای دی نو دې طرف ته ما یوه سورلې را ورسوله نو یې هغې نه اوس باد چې کوم دی نو زه ډیسیژن مې وکړو چې دا ځای به پکې ریکارډ کړم و دې ونې ته وګورم ماشاءالله دا دې خدای پاک ډیزاین دی دا ونه تاسې په خپله منې وینې ما ته دې خبرو ضرورت نشته و بقایا دا څومره ونې دي اپلا نور ځنګال دی خو زه ټول پله ګرځېدی نه شم یوه توکړه راته پیلم دی دې ځای نه جوړوم او ماشاءالله دې ونو ته وګورئ پرفیکټلی ګرین او تازه ونې دي او څومره ټول دي او لوړې دي نو دې طرف ته چې دا سراک لوړ دی دا دې پارک طرف ته وتلی دی نو دې پله به ته زه پارک اوس وښیم خو اول مې دې ځنګل مطلب چې ځنګل د تسرینه وښیم.